زما کم بندا صحیح قرآن نشی ویلے جبین خلی اوڑی روڑی پکے او دا قرآن وی زد قاری صاحب دا ثواب نا دل ڈبل اجر ورکوما قاری صاحب کو صحیح قرآن وی دل یو اجر ورکوما او کم انسان چین خلی قرآن کی وی دل ڈبل اجر ورکوما ولی وی یو دا سبق ویلو اجر ورکوما دا تلاوت بل دا جب دن خطلو ثواب ولا ورکوما تاسو خپل سوچو کہ چیتا بچو تے اوبر آوڑا یو ستا وړو کې ماشوم دی هغه غورځي کی را غورځي کی تعالی ګلاس کې اوبر راوړي او یو غټ سنډا دی هغه د په ګلاس کې اوبر راوړي نو ته به د ماشوم نه خوشاله کې کړي غټ سنډا ده د ماشوم نه هغه غورځي کی را غورځي کی او بیا تعالی اوبر راوړي ک په کټوري کې یو ګټو بم راوړي سړی عزت دا وب مال راکا دا وب مال راکا دا زما دی زوی ډیر تکلیف سره راوړلې د کرنګي الله دا غ بنده نه زیات خوشالي سمره مینناک الله دی ګینه دا ویلې شي چې داخله دې سبا خوځوا دا څنګه خبرې کې او دا زما قرآن څنګه وي د خپلې طرې ګوره او د سبق طرې ګوره نه وی دا زما بنده دی دا تکلیف برداشت کوي او ما لپاره قرآن وی دله به زه د قارینو په مقابله کې ډبل اجر ورکوما نو دې وجې نه الله سره مینه کول پکار دي په یو صورت باندې څومره اجر میلاویږي ویل ناراضي ما ورته ولی نه درځي ویل بچیا موږ ډېر سخت دور تیر کړی دی موږ به په غرونو کې اوسېدلو په میارو کې به اوسېدلو په کلیو کې به اوسېدلو موږ ته موقع نه ده میلاو شوې زموږ د جومات امام لم صرف لس سورتونه ورتله نور قرآن ولا نه ورتلو پخواني امامانو به خلاصه ویلې وه او لس شل سورتونه به ولا ورتله نور سورتونه به ولا نه ورتله حافظان ډېر کم وو ځکه ډېر وخت به لګېدو په دې باندې وی زمن امام لم پورا قرآن نہ ورتلو من چانا قرآن ویلے وے من بدا خانانو بیگارو نہ کول من خو پینزا وقت منزم چیرتا یو جماعت کے ندے کرے یو منزبم پا یو پولا کولو بل منزبم دا بری پولی پا پٹی باندے کولو من خو چیرتا یو منزم پو پینزا وقت منزم یو امام پسے ندے کرے من چانا قرآن ویلے وے من کم ٹیم کے قرآن ویلے وے من با بخوری کولی من با ساروی ویستل چیرتا من قرآن ویلے وے ایوی با من کولی پخوانی کسانو باره کې مشهور ده چې دوی به امام د مخ د طرف نه پیژاندو امام به د مخ نه پیژاندو ولی ځکه ډیره زیاته تعذیب وه چې کله به امام سلام اوسر خولو بس ده به فورا منډه کړي چې امام به سر راتاولو نو بس دا به پټي ته رسېدلی و چې چا به دې تپوس وکړو که نه چې ستاسو امام څوک دی ورته ویلې مونه هغه غټ سټ شان نه دی وایي هغه زموږ امام دی د سټ د طرف نه به امام پیژاندو د مخ طرف نه به نه پیژاندو ځکه چېرته به یې نه ولیدلی کارونه دومره زیات وی کم دے وی اگا اچ سٹ یہ نا دے آغا زمان امام دے دا سی خبر ہے اور غٹ غٹ اخت چی دی دا سی طریقے سر بے خبری کو مورتیل بابا وی قرآن ندرزی وی دخا وجب قرآن ندرزی مورتیل سخو بدرزی کنا ویل آو بچی مسلمان ما قلہو صورت را لرازی مورتیل قلہو صورت خودیر لوی صورت تے ما تی نبچیا دا خو وڑو کے شان صورت تے زمان وسیلم ورزی زمان کڑ وسیلم ورزی مورتیل نا دا دیر لوی صورت تے ما تی ما پوئی کا قلہو سنگ لوی صورت تے مورتیل وقشا ستا پیغمبر زمان پیغمبر محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دا قلہو صورت سوک یوزل اوئی دا دیر سپارے قرآن تلاوت کو ماتل بابا سلو رکاتا موز کی سوزل قلہو وے ماتل سلو رکاتا نفل سنت کے سلوزل قلہو وے ماتل مبارک شاہ بابا چی سلو رکاتا موز کے اللہ درلا یو قرآن دلسو سپارو ثواب ملاوی کی یوزل چیوے اللہ دل دا یو قرآن او دا شلو سپارو دا تلاوت ثواب در کڑے وی پیو سلور رکعت منز بانی عزت مند ما یو بی بینا تپوسو کو قرآن درزی ویل نبچے نرازی مورتیل ولی ندرزی وی بچیاں منگ دیر سخت تیری کری دی زمان خاوندانو سر با منگ پٹو تتلو شوتل بم کٹ کول گنی بم سپینول او دغرنگی گانو تبتلو او بے بم ساروی را وستل اغبم سنبالول قوجلی بم سنبالولی اخوری بم سنبالولی او دغه رنگي پي بم وستل غوړي بم وستل شوملي وارګ بم وستل سټي بم تپلي من ته چرته موقع ملاو شوی دا چې من قران ویلې وي او من چانه قران ویلې وي زمون د علاقې امام خزلم قران نه ورتلو بخواني خزل قران نه ورتلو من چانا قرآن ویلے وے مارے بے بے سخو بدرزی کنا وے آو بچیا الحمد ورالا رازی مورتل الحمد دیر لوی صورت تے ماتے نبچیا الحمد خو وڑکے شان صورت تے زمان وسیل ورزی زمان کڑ وسیل ورزی ما اوریدری دی چی دے ہندوستان اندوانو لم صورت فاتحہ ورزی
ہندوستان کی ہندوان دی کنا اغیلم سورت فاتحہ ورزی موتے نا نا لوی صورت دے ماتوی محپوئی کا سنگ لوی صورت دے موتے وقشا ستا پیغمبر زما پیغمبر محمد مصطفیٰ احمد مجتبہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی جکم انسان پسینہ کی صورت فاتحہ پرتدا پدی صورت فاتحہ کی تورات پروت دے انجیل پروت دے زبور پروت دے قرآن پروت دے چیدہ چا پسینہ کی صورت فاتحہ پرتدا گویا کہ ددی انسان پسینہ کی سلور وان کتابون دا اللہ پرات دی نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر سرمکم سرمنن جرتمن بیرتمن دمر عظیم کتاب دے عزت مند زمن اللہ رب العالمین زمن پیغمبر رحمت للعالمین زمن قبلہ قبلۃ للعالمین او زمن کتاب ہدل للعالمین انٹرنیشنل سیزون اللہ منگ لرا کری بین الاقوامی بین المللی سیزون اللہ منگ لرا کری اللہ زمن آلہ پیغمبر زمن آلہ او دغنگی قبلہ زمن آلہ او دغنگی کتاب زمن آلہ ہر اعتبار سر آلہ نو دری قرآن قدر کول پکار دی گینی ورز بدا سراشی چھ مسلمانان بخبل کتاب کلاو کی اوپدے کی با حروف نوی اللہ با تلری کری محو کری بے بیا با دیر سوالون بکو قرآن با نرسی اللہ چھ دین ختمی بخاری کی دی علماء ختمی دلو سر با اللہ دین ختمی بل طریقے سے نہ ختمی گی چھ عالمان ختم شی وید اللہ دین با ختم شی کتا ارسمرا نیک عملے چھ کلا کپنے کی یوسیز نہ جوڑی گی مثلا دا طول غنمو چکم ملو ندی دا بند شی او من سلسل بوریم زمان پا کور کے غنم پراتی خوچی میلون بند شی نو یورز بدا سی راشی کانا چه زمان کور کے با غنم ختم شی دا قشان دا علماء کرام دا دین میلون دی میلون دا نوے مال پروائیڈ کئی نوے مال چکم دے جوڑی او خلقو دے محیا کئی کدا ختم شو کتا کی دیر دینم موجود دے یورز بدا سی راشی تانا با دین ختم شی نو دا قرآن لگی عزتو الحمدللہ زمان پا ملک دا قرآن دیر خدمت کی تاسو تا عجیبہ خبر کوما پٹول دنیا کی دا پاکستان سشے مشہوری پاکستان ہندوستان او افغانستان دا دی عزت مند پٹول دنیا کی حافظان دیر مشہور تھی عالمانی مشہور تھی تلار سے مثلا بار ملکستا ملگرے دا ٹیلیفونی در توکو تو دے لکستا سا خدمت کولے شو اگر توی چیزا سا خدمت کولے شو کا تو یو استری بدلتا درولے گما او پکار خانوں کے بیوالم اگر بورتے خودے تو گورا استری راؤن لے کے استاسو دا ملک استری کار نہ کئی چھ الترارسی نو بس کار بے پریخی وہی فریج بدرو لے گم نا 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 الیکٹرانک سیزونا راؤن لے کے دا پاکستان دا کار نہ کئی خراب سیزونا دی کمزوری دی تدے تا پوسو کا صدرو لے گا وہی مالا میڈ ان پاکستان قاری راؤ لے گا میڈ ان پاکستان عالم راؤ لے گا میڈ ان پاکستان تبلیغی راؤ لے گا زمان دا سیزونا پا دنیا کی مشہور تھی نو دیو جن اخبر عالمان و قدر کول پکار تاسو لارشی عربو تا سمر دا عربیان و معشومان دی اغیی تا طول دا پاکستان افغانستان دا ہندوستان قاریان سبقو نخی دوی دا ساتی عربیان وی دا دی معشومانو تا دی دا سبق خی نو قرآن عزتمندو پاکستان کی دومر خدمت کی تاسو طول وائی الحمدللہ دا وګوره کنه ورشان مدرسه کله دغه کور کی وی کله دی کور کی وی من دی لازم نشو غسته مدته مو سره نشو کوله کله غریب په یو کور نه نوزي کله ببل کور نه نوزي خو تاسو سوچو کې تاسو دی ماشومان ہوتا تاسو نزیت تاسو حافظان تیار کړی دي تاسو دومره نه لکه دومره چیرته مخامخ حافظان نست او دا ماشومان جنکی د دینه علاوه دي نظری قاریانو خدمت کو مخکې به عربیانو من پورې خندل عربیان من ته اجمیان وای دا سیده کنه وی تاسو اجمی من عربیو دا اجمیانو مطلب دا دے چاڑاگان اگوی منگ تا چاڑاگان وی سا مطلب وی تاسو گنگیانی تاسو قرآن نشے ویلے نور اقلت دیرے کہ وی خو نور چاڑاگانی قرآن تا چرامک کے شے وی بیل تا نشے ویلے زمان یو سیاسی مشروع آغای اوزل قلہو صورت ویلے تاسو اوری دلیو زمان دا ملک صدرانو لقلہو نورزی سوچو اتحیات ولا نورزی امنتو باللہ ولا نورزی نو دا پس مسلمانی امنتو باللہ خو ضروری دا کلمہ
هغه قل هو صورت ویلې څنګه ویلو تاسو قل والله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد دا څه ویلو کنه تاسو څه اسی لوګان کول نور بزوګ نه پوهیږي دا حالات دي عزت دا قرآن پورې خندال نو بہرحال عزت مندو خنن سے چلو شو دی قاریانو محنت وکړو خپل مدرسې دی سټانډرډ ته ورسولې دی مقام ته ورسولې چې په پوره دنیا کې د پاکستان کالج نه یادېږي پوره دنیا کې د مدرسو ذکر راځي نو عزت مندو د پاکستان د مدرسو تذکرہ پہ راځي یو خبر درته کوما تیر کال ابل کال د 84 ممالک د سلور اتیا ممالکو مقابلہ و پا قرآن کے عربستان کفرستان پاکستان افغانستان او دغرنگی عربستان دا طول ملکون مقابلہ وا دا 84 ممالک قاریانی را جمع کریو ویلے مقابلہ دا چلا کم ملک قرآن بہترین دے مقابلہ اشوا تاسو تا دا خوشخبری خبرہ دا 84 ممالک مقابلہ اشوا پدی کی 1 نمبر دا پاکستان بچے رالو دویم دا خوشخبری خبرہ پا پاکستان کی دا خیبر پختونخوا بچے پا 1 نمبر رالو دویم دا خوشخبری خبرہ پا پاکستان کی پا صوبہ سرحد پہ خیبر پختونخوا کی دا پختون بچے پا 1 نمبر باندے رالو الحمدللہ اگا عربیانو تو خود المنگ چه زمان ملک دا سی قاریان اگا عربیان دا اگا معشوم وړو کې ماشوم ولس یولس دولس کالو دغه تندیخ کول ویل بچیا قرآن په من باندې نازل شوی دی خو نن تا داسې قرآن وویلو چې من عرب مجبور شو چې ستا دا تندیخ کل کو تعالی انعام درکو الحمدلله یو بل خوشخبری په پاکستان کې یو ښځه موجود ده هغې په 32 کالو کې قرآن پاک پستنه او پتار باندې په کپړه باندې ولیکلو په کپڑا باندې ستنو کې داسې تار اچي یو ټکی لیکي په یو ټکی باندې به څومره ډېر وخت لګي 32 کاله د هغې ولګېدل او هغې د خپل عمر چې کوم دی فنا کو په یو قرآن باندې سپین سری و ابله ورځ خو موږ پاکستانیان یې قدر ونه کړلو لاړه عربستان هغه بوتلله سره د قرآن نه بوتلله ویل راشه ستا دا قرآن به د سردار دو جهان په کور کې منږدو او ستا په لاسونو باندې به ږدو په 32 کالو کې هغې قرآن ولیکلو ویلې زما وړوکي ملګرو به لوبې کولې ما لوبې نه دي کړي ما به خپل قرآن لیکلو د 9 کالو په عمر کې د 8 کالو په عمر کې ما دا شروع کړی دی 32 کاله زما وشو نن زه د 45 کالو یم بوډۍ شوم په دې یو قرآن باندې ما خپل ټول عمر قربان کړو زمونږ ښځې چې کوم دی کارونه کوي کار او دا ښځې کارو کو زمان خزی سا کار کی دا مثلا دا قبائلو خزی بی نو دوی پرتغاخو را جوڑی تارون اغسطی بنین جوڑی ٹوپی جوڑی بادام گل کور ترالے خزی دیر خاندی مسکی کیگی اگر تای ولی گلابی وی تا تا پتہ نشتا سے چل شوئے وی تالا میں پرتغاق جوڑ کڑے دے خدا پاک پرتغاق بانے سکے 50 روپی پرتغاق ملاوی گی وسونه وکي وې 3 میاشتې مې په ولګولې سړیا پرتغاق مې دله جوړ کړی دی مشکړی مې پکې لګولې باندې ساده ګلانی کنه هغه پرتغاق جوړ کړی دی سر کې ولا مشکړی لګولې چې ډېر ښایسته نو خلکو ته خي لمونو چته کې دراشه کنه دا زما پرتغاق وګوره او خدای پاک مشکړی لګولې سکی زمونږ ځوانان نو د نسوارو په ډبي باندې غمی لګولې دیکھو دلاچا غمی دا سے زبردست حیران بچی چی دا اس طرح ہوئیستل چی کولاوی کی دن پاکی نسوار پراتی زمان عمر پا دی باندی لگی دا نسوارو پا ڈمی باندی غمی لگو او پرتغاخون جوڑو دام خزدا 2 کالے وشو خپل ازوانی پا قرآن باندی فدا کرلا عربوینو تے تپوس کولو چی تا دا ٹولو نزیادتا خوشحالی پا خپل جون کی پس ملاو شوی دا ویلی پا خدے میں دی قسم وی جڑلی وی زما دا جون دا ٹولو نلوی خوشحالی دادا بلکی وی زداوے ما چی قسم دے ما تا با جنت ملاوی دلو باندی دمرا خوشحالی نے ملاوی گی لکہ چی نن زما دا پارا اعلان اوشو چی تا پا خپل لاس باندی دا قرآن راوالا او دا نبی علیہ السلام روزی تا مخامخ یا دا نبی علیہ السلام پا کور کے کما مکتبہ دا پا دی مکتبہ کی دا سیل دا پارا کی دا ویچی دا قرآن مارا واغستو ما پا خپل لاس باندے کے غستلو وی پا جنت کے ماتا دمرا خوشحالی نے ملاوی گی سمرا چی پا دی ماتا ملاو شوا نو بارحال عزت مندو دا سی خزمشتا
او زمونږ استاد داسې شه. نو دې بچو سره چې کوم د عزتمندو مینه وکړو، قاریانو سره مینه وکړو، ګینې داسې حالات را روان دي که موږ د ماشومانو سره خواري ونه کړله نو زمونږ بچو له به کلمه هم نه ورځي. داسې علاقې شته هغوی له کلمه نه ورځي، ته ورته کلمه ووایه، څوک بسم الله وایي، څوک الحمدلله وایي، څوک څه وایي، څوک څه وایي، نه ورځي وله. زه یو سکول کې امتحان له تللی ما ماشومانو نه امتحان اخیستو، ماشوم نه مې تپوس وکړ، یو ماشوم نه مالې بچیه زمونږ د پیغمبر څه نوم دی؟ وایي جي راځي که نه؟ مالې وایه. وایي جي قائد اعظم. ما ودل د بل پیغمبر څه نوم دی؟ وایي جي علامه اقبال. دا څیزونه ډېر پړاویږي، پیغمبر نه پړاوي. بچې لاړ شي علامه اقبال، قائد اعظم، ماو زیتنګ، کارل مارکس، آینسټاین، افلاطون، ارسطو، دغه څیزونه پړاویږي؟ دا نور نه پړاوي. شیخ حسن جان صاحب رحمت الله علیه وی زمونږ د کلي یو ملک راغلی و حج له، د نبی علیه السلام روضې ته مخامخ ناست و. وایي ما نه یې تپوس وکړو، وایي ډېر مشهور سړی و. وایي ما ته وایي چې دې روضه کې دا کم محمد دی، دا کم یو محمد دی؟ دا خو هغه محمد نه دی، ما تاریخ کې سټډي کړی دی، کم چې د اکبر بادشاه په وخت کې تیر شوی دی. وایي ما ویل که ګپ لګئ، وایي ما ورته ویل سړیه ګپ لګې، 4-5 لکه روپۍ دې خرچ کړي دي او راغلی او دا نه پېژنې؟ ما ته قسم دی که زه دا پېژنم. ما ورته ویل ولې؟ وایي ما فرانسیسي سکول کې سبق ویلی دی، هلته ما وزیتنګ ښي، کارل مارکس ښي، آینسټاین ښي، محمد رسول الله باندې کله چې کوم دی دوی دغه نه دی بیان نه دی ورکړی، نو زه ځکه نه پېژنم. دا حالات دي. وایي ما ورته حج ته ولې راغلې؟ وایي ما ډېرې پیسې مې ګټلې وې چې رالم خلکو تنګولم چې پیسې ورسره ډېر دي او حج له نه ځي. چا نه مې تپوس وکړو چې دا حج څه ته وایي؟ وایي ما ته ویلې چې مکې او مدینې ته ځي. وایي ما زه دومره ټورونه دي لګولي، یو ټور پکې دا مو لګوه. دا حالت دی. راشه انګریز نه تپوس وکړه هو از د محمد څوک دی؟ یو انګریز لیکلی دی د موسٹ پرفیکٹ مین ان هیومن بینګ محمد. وایي په کائنات کې کامل ترین انسان محمد تیر شوی دی. مسلمان یې نه پېژني. یو پښتون نه چا تپوس وکړه پښتنو کې پیغمبران نه دي راغلي؟ ویل ولې نه دي راغلي؟ ادم خان، عیسی خان، موسی خان، یعقوب خان، عیسب خان. پښتون نه تپوس وکړه ویل که قرآن کې څو سجدې دي؟ نو دا کلیوال خلک وایي بهې قرآن کې هم سجدې شته، مونږ خو مونځ کې سجدې کوو او تاسو نوي مولیان راغلي نوي مسلې کوئ. راشه انګریز نه تپوس وکړه قرآن کوم کتاب دی؟ یو انګریز لیکلی دی د موسٹ وایډلی ریډ بک ان ورلډ قرآن، په ټوله دنیا کې د ټول نه زیات لوستل کېدونکی کتاب قرآن دی. انشاءالله قرآن سره به مینه کوو که نه؟ انشاءالله. نور علماء کرام راغلي دي، اخره پورې به کینو چې د ټولو بیانونه واورو او د دې نه سجده کړو او خپلو بچو ته دعاګانې والو چې زموږ بچیم الله عالمان کی. اخیري شعرونه تر رحمان بابا ویم دوباره دې راتله نشته په دنیا، نن دې وار دې دروغ کړي که رښتیا، تیر ساعت پشان د مړي د لحد دی، مړی چا دې ژوند دې کړی په جړا، د عمل پزې بدا پختنه نوي چې ته زوی یا نوسې د فلان، په خپل ځان ښېګړه وکړه غره مشه، په ښېګړې د ابۍ او د دادا، هغه ناوې چې په خپله ښایسته نه وي څوک یې څه کاندي ښایست د مور او نیا، ہم نے تو دل جلا کے سر عام رکھ دیا، اب جس کے جی میں آئے وہی پائے روشنی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.